बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन به مونږ لیکچر 4 کو په میتھمیټکس کې خو دا غي نمخ کې لیک پریویس کلاسز با وایو مونږ رټولنا په دې چپټر کې اول سیټ ویلو د سیټ ډیفینیشن ویلو بیا د سیټ ډیفینیشن نه بعد مونږه ریپرزنټیشن اف سیټ ویلو او زم سره په درې ټایپس یو زم سره ډیسکریپټیو فارم یو ټیبولر فارم او یو زم سره سیټ بیلډر فارم بیا مونږ راغلیو مونږ په دې بسی بیا وی چې اپریشن اف سیټ او پاګه کې مونږ بیا د وقت ویلو یو مونږ یونین اف سیټ ویلو یو انټرسیکشن اف سیټ ویلو یونین اف سیټ د دوه سیټونو په منځ کې چې کله مونږ یونین اخلو نو په یو سنگل سیټ کې به ولیکو او دا غي سره به مونږ ریپیټ الیمنٹ مونږه پاګه یو سیټ کې بیا دوباره نه لیکو انټرسیکشن اف سیټ په دوه سیټونو کې چې کم کامن الیمنٹ او هغه به مونږ را اخلو هغه به د دوه سیټونو هغه انټرسیکشن راځي نه کوم ټاپک چې دی هغه زم سره ډیفرنس اف ټو سیټ د دوه سیټونو په منځ کې به ډیفرنس مونږ څنګه کو یعنی سبټریکشن به د دوه سیټونو په منځ کې مونږ څنګه کو نو هغه زم سره مختلف دی کم ډیفرنس چې مونږه په نمبرز کې کو هغه مختلف دي د سیټ د ډیفرنس نه نو په سیټ ډیفرنس په مونږ څنګه کو د ډیفینیشن دی کوم یو دوه سیټونو راوالو یو سیټ ا راوالو او یو سیټ بی راوالو او د دې مونږ ډیفرنس کو نو د سیټ ا هغه الیمنٹ چې هغه به زم سره په دې سیټ بی کې نه یعنی که فرض کا د دې الیمنټس چې هغه زم سره په دې سیټ ا کې وو او هغه الیمنٹ په سیټ بی کې هم نو هغه به د دې دوه په دې ډیفرنس کې ناراضي د دې ډینوټډ چې کوم دی د دې ا ډیفرنس بی هغه موږ د سیم کولای شو چې ا ماینس بی یا دا نو د دې کوم څه چې کوم دی د مونږه په ا ډیفرنس بی په دې فارم کې هم ویلې شو او دا مونږه د سیم ویلې شو چې ا ډیفرنس بی دواړه یو شی دی اوس په سیټ بیلډر فارم کې به دا مونږ څنګه وایو که چېرته کې مونږ ا ډیفرنس بی کو نو x such that x belong to a که هغه الیمنٹ هغه زم سره په دې سیټ ا کې وو نو هغه الیمنٹ په دې سیټ بی کې نه دا زم سره د ا ډیفرنس بی خبر رااله که مونږ بی ډیفرنس ا کو نو د سیټ هغه الیمنٹ چې هغه زم سره په دې بی سیټ کې شته نو هغه الیمنٹ به زم سره په دې سیټ ا کې نه اگزامپل په کو بیا دا غینه تاسو خپو شي تاسو سره په ایکسرسایز 1.2 کې کوېشن نمبر 5 ډیفاین ډیفرنس اف سیټ نو ډیفینیشن تاسو ته مالي کله ده دا په بوک کې هم شته دا د دې ډیفینیشن راغی بیا درې سیټونه درکړي دي یو د اس سیټ تر کړه یو کیو سیټ تر کړه یو د او درکړه او تاسو ته وایي په دې کې مختلف جزونه درکړي دي اس ماینس کیو معلوم کړئ اس ماینس او معلوم کړئ او دغه شانتي د اف پوری د دې جز درکړي نو زه به اس ماینس کیو معلوموم او اس ماینس او دا باقي او بیا تاسو سالو کوئ نو فرست اف آل s minus q یو به s minus q زو معلوموما او یو به s minus o وس s minus q چې کله مونږ معلومو یعنی s او د q په منځ کې چې زو ډیفرنس ګورم د سیټ s هغه الیمنٹ چې هغه زم سره په دې q سیټ کې نه نو دا چې کله زو سالو کوم نو s minus q is equal to the set s element will come 2 3 4 minus q set zam sar de 0 2 4 definition دار کوم s minus q کو نو د set s هغه element چې هغه زم سره په دې q set کې نه نو s minus q is equal to کوم وګورو دا 2 زم سره یو دسی نمبر دی چې د زم سره په s set کې هم دی او د زم سره په q set کې هم دی یعنی دا 2 زم سره belong کوي د s set ته هم او دا 2 belong کوي زم سره د کیو سیټ ته هم نو دی به زم سره د دې په ډیفرنس کې ناراضي خو که تاسو د 3 ته وګورئ نو 3 زم سره په سیټ اس کې داسې الیمنټ دی چې هغه زم سره په دې کیو سیټ کې نشته چې نشته نو دا تاسو د دې ډیفینیشن مطابق چې تاسو سره یو سیټ ته belong کوي او دی بل ته نه کوي نو هغه به بیا د دې په ډیفرنس کې راځي نو 3 تاسو سره په سیټ اس کې داسې الیمنټ دی چې هغه په کیو سیټ کې نشته نو صبر راشي یو به 3 راشي اوس که تاسو وګورئ 4 سره په سیټ اس کې شته او هغه سره په کیو سیټ کې هم شته چې په دوانو سیټونو کې وو نو بیا به تاسو سره د دې په ډیفرنس کې ناراضي نو اس ماینس کیو د دې دوانو ډیفرنس زم سره واحد یو الیمنٹ دی چې هغه زم سره یو 3 دی چې دا 3 زم سره صرف په دې سیټ اس کې شته او په دې کیو سیټ کې نشته نو اس ماینس کیو بس تاسو سره راشي صرف 3 دا تاسو د دې دوه سیټس په منځ کې ډیفرنس معلوم کو وس اس ماینس او معلومو s minus o نو s minus o سیټ چې کله زما معلومه s minus o is equal to sit s ته سره ده
2 3 4 ماینس او د سره دی 3 7 9. نو بیا د دې ډیفینیشن مطابق موږ به د سیټ اس هغه الیمنٹ ګورو چې هغه زموږ سره په دې او سیټ کې نه وي. نو که تاسو اس ماینس او ګورئ نو 2 اولنی الیمنٹ 2 دی. نو 2 یو داسې الیمنٹ دی چې هغه زموږ سره په دې اس سیټ کې شته خو دا 2 زموږ سره په دې او سیټ کې نشته. چې نشته نو دی به زموږ سره د دې په ډیفرنس کې راځي. 3 یو داسې الیمنٹ دی چې هغه زموږ سره په دې اس سیټ کې هم دی او هغه زموږ سره په او سیټ کې هم دی. نو دا به د دې دواړو په ډیفرنس کې نه راځي. ښه 4 دی. 4 زموږ سره په اس سیټ کې شته او هغه زموږ سره په او سیټ کې نشته. چې نشته نو د سیټ ا هغه الیمنٹ چې هغه په دې کې نه نو هغه به د دې په ډیفرنس کې راځي. نو هغه زموږ سره سره 4 یعنی 2 او 4 دا دواړه د سیټ اس داسې الیمنٹ دي چې دا تاسو سره په او سیټ کې نشته. نو اس ماینس او ډیفرنس تاسو سره د دې دوه سیټونو کم راغی هغه سره دا راغی. اوس کې چېرته کې تاسو کیو ماینس اس ګورئ نو اس ماینس کیو موږ معلوم کو هغه زموږ سره 3 راغی. اوس ګورو چې کیو ماینس اس او کیو ماینس اس به څنګه معلومو. نو کیو ماینس اس کیو سیټ زموږ سره څه دی 0,2,4 ماینس اس سیټ زموږ سره څه دی 2,3,4. کیو ماینس اس چې زه معلوموم د سیټ کیو هغه الیمنٹ چې هغه به زموږ سره په اس کې نه وي. نو کیو ماینس اس از ایکول ټو د سیټ کیو هغه الیمنٹ چې هغه به زموږ سره په دې اس سیټ کې نه وي. نو 0 زموږ سره دلته کې شته په دې سیټ کې نشته. ډیفرنس کې به راځي. 2 دلته کې هم دی دلته کې هم دی نو 2 به کې نه راځي. 4 دلته کې هم دی دلته کې هم دی نو دی به تاسو سره 4 په دوانو کې بیا د دې په ډیفرنس کې نه راځي. نو کیو ماینس اس به تاسو سره سره شي 0. نو که دلته کې تاسو وګورئ اس ماینس کیو چې موږ کو هغه 3 راځي او کیو ماینس اس چې کو هغه زموږ سره 0 راځي. نو ظاهره خبره ده چې د دې نه موږ دا غوښتی شو چې اس ماینس کیو چې کوم دی دی به زموږ سره نه برابر د کیو ماینس اس. ضروري نه ده چې زموږ سره د دوه سیټونو ډیفرنس چې موږ کوو هغه زموږ سره سیم راشي. نو دا به زموږ سره ډز ناٹ ایکول ټو کیو ماینس اس راځي. ښه همدغه شانتي دا باقي کم 3 جزبه کې ما کړو 3 به تاسو وکئ. کوېسچن نمبر 6 تاسو ته ما ویلو په هغې کې 3 سیټونه یې دلته درکړي دي. د دې 3 واړو یونین چې اخلئ نو په سنګل سیټ کې به یې ولیکئ او په هغې کې به ریپیټ الیمنٹ نه لګوئ. ا انټرسیکشن بی انټرسیکشن سی چې ولا معلوموئ د 3 واړو سیټونو کم کامن الیمنٹ چې دي هغه به په یو سنګل سیټ کې ولیکئ چې کوم به کې کامن وي هغه به ا انټرسیکشن بی انټرسیکشن سی راشي. همدغه شانتي 7 نمبر کوېسچن دی 3 سیټه یې دلته درکړي هم د دې یونین هم د دې 3 سیټونو انټرسیکشن دغه به معلوم کړئ. بیا لاست نمبر کوېسچن یې دلته درکړی دی ال سیټي دلته درکړی هغه سره دی 1 2 3 سیو کړي دلته. ها نو ال یونین ام چې زه معلومومه نو ال سیټ زم سره دا دی او ام سیټ زم سره ام ټي دی. نو د ام ټي سیټ سره چې زه یونین اخلم د ال سیټ نو هغه به زم سره واپس راځي ام ټي سیټ راځي. نو ال یونین ام دا به وکئ. دغه شانتي ال انټرسیکشن ام سیټ کې زم سره الیمنټس نشته په ال سیټ کې شته. په دوانو سیټونو کې به وګورئ که کامن الیمنٹ به کې جوړې کوي که نه نو د هغې ام ټي هغه به هم زم سره ام ټي سیټ راځي. نو ال انټرسیکشن ام دا به هم معلوم کړئ. نو تاسو سره ایکسرسایز 1.2 پورې ریویژن وشو. دا کوېسچن تاسو مخکې هم سالو کړي دي. 1.1 کې سیټ هغه 3 کم فارمز چې هغه او په دې کې زم سره اپریشنز آن سیټ نو هغه 3 واړه موږ وکړو ډیفرنس او یونین او انټرسیکشن. د دې ریلیټډ چې کومې کوېسچنې دي هغه به دوباره تاسو سالو کړئ او وبه یې ګورئ او که بیا هم چاته مسله وه نو هغه بیا زم سره رابطه وکړئ. د الله په امان.